واتس اپ خو به تاسو استعمالوئ او په واتس اپ کې به تاسو کسان چې دي دا به هم بلاک کړي. نو که تاسو څوک بلاک کړي د هغې ځای به تاسو ته نه معلوم چې دا به دوباره موږ څنګه انبلاک کوو. نو هغه ځای راته ښیم چې تاسو څومره کسان بلاک کړي دي خپل کسان به مو ګورئ او که څوک انبلاک کوئ نو انبلاک کول هم شئ. ځکه سبا ورځ ستاسو دوی ته ضرورت راتلی شي که یو کس تاسو سره دوباره رابطه ساتي او هغه تا ته وایي چې زما دا نمبر کوله وکړه نو تاله به بیا طریقه نه درځي. نو په دې ویډیو کې درته دغه طریقه ښیم. نو دا طریقه مې زده کوئ چې بلاک کسان چې دي دا کم ځای کې پراته وي. موږ د خپل سکرین ریکارډینګ چې دی دا له ځان سره کولاو کوو. څنګه چې موږ خپل سکرین ریکارډینګ کولاو کوو نو زموږ واتس اپ کولاو دی. تاسو به له پاسه دی ګوټ ته چې دی دا درې ټاکې چې دي دا به ووایي. دا درې ټاکې تاسو ته ښکاري دا به کولاو کوئ چې دا درې ټاکې څنګه تاسو وویل نو دلته کې به تاسو ته سیټینګ چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي. دا سیټینګ به د ځان سره ووایي چې څنګه دا سیټینګ وولو. خو دا به راته لازم وای چې کومو کسانو ته د دې پته وه او کومو ته نه وه او تاسو څومره کسان چې دي دا بلاک کړي دي. نو دغه به ځان سره وایي څنګه یې دا وویل. نو دلته کې دوه دا آپشنونه تاسو ته راشي. نو دلته کې یو اکاونټ له پاسه ورپسې بسې پرایویسي ده د تالې نښه ده. له پاسه د چاپۍ ده او لاندې د تالې. نو د تالې دا نښه چې ده دا به ځان سره ووایي. دا د تالې دا نښه چې ده دا به ځان سره دغه شانتي ووایي چې څنګه را تاسو دغه شانتي ووایي نو په دې کې به لږ لاندې راشئ. لاندې به راشئ نو د لاندې دا ډېر لاندې پکې نور آپشنونه هم دي خو ما به لاندې تاسو ته دا یو چې دی دا تاسو ته دغه کړی کنټیکس دا چې لیکلی دی نو دلته کې چې دی دا به ځان سره ووایي. دا یو آپشن چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ چې څنګه را تاسو کولاو کوئ نو له پاسه به تاسو ته ښکارېږي بلاک کانټیکټس دا یې لیکلی دی. کوم چې موږ کسان بلاک کړي دي هغه ټول تاسو ته دلته شو کېږي. دا نه دی دا آپشن څنګه تاسو ووایي دا له پاسه نه نو دلته کې به تاسو ته شو کېږي. تاسو څوک بلاک کوئ نو له پاسه د جمع دا نښه چې ده دا تاسو د ځان سره داسې ووایي نو یو کس بلاک کوئ نو د دې ځای نه تاسو هغه کس چې دی دا بلاک کولی هم شئ او دلته کې به تاسو ته بلاک کسان چې دي دا به شو شي. لازم راته ووایي چې تاسو څومره کسان چې دي دا بلاک کړي دي.